أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون صدق الله العظيم. دینا مخی آیتونو کی بنی اسرائیل تا اللہ جل شانو خپل نعمتونه او خپل احسانات اوریود کړلو او د ایمان او د اعمال صالحات طرف ته دعوت وکړلو یعنی دعوت وکړلو. دینا مخی څوم درې آیتونه تیر شولو. په هغه آیتونو کې د ایمان او د عقاید متعلق هدایت او د اوس کوم ضرور آیتونه متلوت کړلو. په دې کې اعمال صالحه یعنی د نیک اعمالو تلقین دور کې او څه په دې کې کوم اعمال اټول نه زیات اهم دي د هغو ذکر دور کې اور حاصل اور مطلب دی آیتونو دا غدا څنګه چې تاسو خلکو ته حب مال او حب جاه دا غلباوي اغه دی واجنه تاسو ته ایمان راوړل مشکل وي یعنی د مول محبت در سره دا زون محبت در سره دا نبی دی علاج دا غدا څه صبر اور المنځ سره تاسو مدد حاصل کې صبر دی واجنه به حب مال ختم شي زکات مول اندی واجنه سړی ته زیات محبوبي سدیدی په ذریعہ سره سړی لذات شهوات پوره کوي او څکه دغه لذات او شهوات دو پریک دی نو به کوم حب مال لا حب مال به سره ختم شي. اندغه حب مال دی واجنه سړی کله کله دورو باندې غلیب شي صدا خپل نفع او نقصان نه بالکل ډون شي او د المنځ په ذریعہ سره حب جاه دا به سړي کام شي ځکه چې په المنځ کې ظاهري او باطینی هر قسم ته عاجزی موجود ہے ورکی څکله سړی المنځ صحیح طریقې سره ادا کولو عادت جوړ کی نو حب جاه کوم منصب دا یعنی تکبر غرور دا به سره ختميږي او اصل مدد فساد سدي هغه د سبب دی واجنه سړی ته ایمان وروړل مشکل دي هغه اندا مول او اندا جاه اندغه محبت دا نڅکره دغه حب مال او حب جاه مدد سړی نه ختم شي نه ایمان وروړل بوته اسون شي نو ځکه ویل چې تاسو مدد حاصل کې په صبر سره او په المنځ سره نو صبر سره دا حب مال څکله سړی صبر کوي نو د مول لغه شوم کوم دی دا به سره ختم شي او المنځ کله کوي نو المنځ کې ځون ته عاجزی ده نو هغه دې کوم عزت هغه د غلبا در باندې هغه محبت د زبس ارزو کې عزتمند و هغه به د المنځ دی واجنه ختم شي. په دې راجل شنو فرمولو اقیم الصلاه صلات لفظي معنا د دعا لفظ صلات دعوت ویل شي او د شریعت په اصطلاح کې هغه خاص عبادت څنګه ته المنځ ویل شي اخته صلات ویل شي. قران کریم کې عموما څه د المنځ ذکر چې ته کوم څو پیری رغله ده هغه سره لفظ اقامت ذکر شوی ده. مطلقي المنځ کولو ذکر صرف یو یا دو ځینو کې ملويږي نو اقامت الصلاه ذکر شي څه حقیقت د دې اقامت الصلاه په شندل پکور دي. اقامت معنا ده سیده زکم شای سیده وی عادتا یا دیوال دا یا ونه دا نو هغه څه کله سیده ویلوي بیا هغه غورځیدل هغه څومره خطر وي هغه ډیره کم وي. نو المنظم قائم کول مراد دي چې المنظ تاسو قائم کې یعنی کومه ونه څه سیده وي دیوال سیده وي هغه غورځینا همیشه دی پر هغه غورځیدل خطر کم وي اندازې کوم المنظ سیده وي نو دی هغه المنظ مطلب هم دا وي چې هغه همیشه دی پر قائم او دائم وي. قرآن او د سنت په اصطلاح کې اقامت الصلاه معنا ادا غدا المنځ خپل وخت باندې په بندې سره کول یغه پورا آداب او هغه پورا شرایط او خیال ستل دي دې شي اقامت الصلاه
صرف المنز کول نما اقامت الصلاة نه ده دی المنزه ته څوره فضایل دي اثار دي برکات دي قرآن او حدیث کې څنګه راغلي دي هغه ټول اقامت الصلاة سره مقید دي مثلا قرآن پاک کې راغلي ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر المنز دا انسان هر بهینا اور بدین بچ کوي د المنز اثر دا باغه وخت کې ظاهري کې څکل المنز اقامت ورکیوي سدي المنز کوون کې استنجون ونسي سلام راسي د څوره آداب دي مستحبات دي فرایض دي واجبات دي ټول خو کې وساتي ندسي المنز به سړای بدایونه اور به کرونا ستی او کایو سړای ته په بدایو کې او به کرونو کې وخت درو نو دینه دا معلومی کی الموز دی کړه دا خو مگر اقامت نه دا کړه قائم کړه نه دا بل رغل اتو الزکات لفظ زکات معنا دوی معنی رسی یو پکول او بل زیتدل او شریعت په اصطلاح کې هغه مول ته رشي د مول هغه حیثیت ته زکات رشي حکم شریعت د حکم مطابق ایدی په مول باندې لازم دا هغه څه دوه بسی او مغه مطابق خرچ هم کی دي ته زکات رشي اگر چې دې کې خطاب موجوده بنی اسرائیل ته دا څنګه نه دا نه ثابتېږي صدا المنز اور زکات اسلام نه مخکې بنی اسرائیل باندې فرض وو مگر سوره مائده دا آیات ولقد اخذ الله ميثاق بني اسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله اني معكم لئن اقمتم الصلاه ندینه دا معلومی کې د المنز او زکات بنی اسرائیل باندې مخکیم اوله نه فرض وو اگر چې دغه څه کیفیت او څه طریقه وا هغه کفار بوي او بل آیات کې راول ورکعوا مع الراکعين دی رکوع لغوي معنا دا ټټیدل او دی معنی په دې بر سره دا په سجدي باندې مل شوی د سجدي کې هم ټټیدل وی هغه کې غزيته انتهایی درجه ټټیدل دی ورکی خو د شریعت په اصطلاح کې هغه خاص ټټیدل څنګه ته مو د رکوع یې په المنزه کې کوم معروف او مشهور دا اخته رکوع یې رشي د آیات معنا دا غته رکوع کوونکو سره ته رکوع کې د ځون کې دا یو خبره یو ستل پکور دي سدي المنزه په ټول ارکانو کې د ځون کې خاص رکوع ویل ویل شو انګي المنزه کې ویلړول هم دا سجدي هم دي د ځکه کې د رکوع ذکر ویل وکړو نو دی جواب دا سدیزو کې د المنزه یو جزء ویلو نو دینه مراد پورا المنز ده لکه قرآن پاک نور آیاتونه معلومیږي تاسو کې لفظ سجده راغله ده نو هغه نه به پورا المنز مراد ده ځکه چې ورکعوا ویلو نو د رکوع نه مراد پورا المنز ده یعنی تاسو المنز کې المنز کوونکو خلکو سره دا مطلب شي خو یو سوال بیا هم د ځکه کې بکی پتی کې یاد غدا چې المنزه کې ارکان ډیر دي بیا خاص دی رکوع ذکر ویلی وکړو دي کې څه حکمت ده جواب دا غدا يهودو په المنزه کې سجدا خوا رکوع ورکی نو رکوع د ایموت اسلامی المنزه کې شتو دا یندي خصوصیات ده ایدی واجینا راکعين ویلو اشاره ده دی لفظ سره سدي امه محمدیه صلی الله علیه وسلم المذکون کې ونه مرادي سدي هغه په المنزه کې رکوع شتو ده او معنا دی آیات دا ده سو تاسو ای دی امه محمدیه صلی الله علیه وسلم امتیانو المذکون کو سره المز ادا کوي یعنی اول تو ایمان قبول کې بیا جامع سره تو المنز کوي دی المنزه حکم او دی هغه فرض کېدل د اقیم الصلاه نه معلوم شروع حدیثو کې ورکعوا مع الراکعين دا معلوم شروع چې تو المنز کې جامع سره دا حکم شروع او دې حکم څه درجه ده او دې کې د علماو اختلاف ده یو جماعت صحابه رضوان الله تعالی علیهم اجمعین او تابعین رحمهم الله او فقهای امت ادا غدا څنګه ته جامع سره المنز دا واجب ده او د دې پرېږدون کا سخت ګناهګار ده او بعض صحابه کرام خو یای چې د دې المنز سره جایز نه ده چې سړی ځون د بیل المنز کوي بغیر د شرعي عذر نه جامع المنز پرېږدول دا جایز نه دي نو دا آیات ظاهري الفاظ په اعتبار سره دغه خلکو لپاره حجت او دلیل لا صدقوی ته جامع سره المنز دا واجب ده دین علاوه یو څو روایتونو د حدیثونو هم جامع المنز دا واجب معلومیږي یو حدیث کې دی لا صلاه علی جار المسجد الا فی المسجد ابو داود شریف حدیث دا سم مسجد سره کوم خلکو کورونه نږدې دي هغه ته المنز صرف جمعه کې جایز ده جمعه نه علاوه بل ځکه جایز نه ده نو مسجد المنز سره ظاهر ده غیا سدینه مراد دی جامع المنز ده
نو دغه حدیث الفاظ نه دا مطلب راووتلو چې مسجد سره کوم خلک نږدې اوسي هغه خلکو ته بغیر د جامع المون جایز نه ده. مسلم شریف کې د ابو هريره رضی الله روایت ده چې یو نبینا صحابي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خدمت کې راغلو عرض وته وکړو جی مو سره څوک سړی نشته څنګه مو جامع المسجد ته ارولی روان مرسي نو مو ته تکلیفي کته اجازه مو ته روکي نزب المون سکور کې کوم نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله هغه ته اجازه ورکړو خو ما ګرځکه لګا روان شولو نو سوال یې نو وکړل تاسو کو چې د زنه ولا اواز ته کوړه دراسي هغه ته جی ازون اواز خو زو بالکل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته فرمایو سبيته ته مسجد ته راتل پکور دي بعض روایتونه کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته فرمایلو سبيته دې پر زدا گنجائش نه ګورو ته ته زرو صد دي که ته کور کې الموز کوا. ابو داود شریف حدیث تا عبد الله بن عباس رضی الله عنه فرمایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلو من سمع النداء فلم يجب فلا صلاة له الا من عذر. څو کوم سره د اذان اواز وړي او جامع المسجد ته حاضر نشي دې الموز نه کیږي مگر هغه که شرعي عذر یو کور کې وکړي به ټیک ده. نو دا حدیثونه حضرت عبد الله بن عباس او عبد الله بن مسعود او ابو موسی اشعری وغیرہ صحابه کرام دا فتوا ورکړي دا څو کوم سړی مسجد سره دور نږدې وي چې هغه د اذان ولا اواز ووري نه هغه لپاره بغیر د عذر جامع المسجد ته نه حاضرېدل هغه الموز نه کیږي. او اواز ورېدل نه مراد هغه چې یو درمیانه قد ولا او درمیانه اواز ولا څنګه اذون کې هغه د کور ته راسي بغیر د لوډ سپیکر نه بغیر د تیز اواز ولنه دا ټول نه دا روایتونه دا معلومه شوله چې جامع سره الموز کول واجب ده مگر جمهور امت علما او فقها صحابه کرام او تابعین رضوان الله تعالی علیهم اجمعین اذا هو بنسبه دي الموز سنت مؤکده ده مگر سنت مؤکده چې د سبعی یعنی دوارو کو ته زوره سنت تاکید رغلیا هغه نه هم زیات تا او واجب ته تقریبا نږدې ده. دا ټول حضرات قرآن پاک امر ورکعوا مع الراکعين او د نور آیاتونو په بنا باندې هغه دا تاکید دی پر خسته ده. کوم حدیثو کې چې دغه ظاهر نه د معلومیږي چې مسجد ته نږدې اوسیدونکي هغه بغیر د جامع الموز هغه نه کیږي یغه مطلب دا خیال ده چې الموز نه کیږي څه مطلب چې پورا الموز نه کیږي هغه الموز نه قبليږي هغه الموز نه کیږي. نو په دې معاملې کې حضرت عبد الله بن مسعود رضی الله عنه دا بیان ده چې امام مسلم رحمت الله علیه روایت نقل کړه ده او ترجمه دا غدا چې فقيه الامه حضرت عبد الله بن مسعود رضی الله عنهما فرمایي چې کوم سره دا غوړي چې سبا قیامت پوری چې عرب نسبني مسلمان اور فرمانبردارا انسان جوړ او حاضر شو ناغه ته پکو دا چې پنځه وخت الموز په باندې سره د څه کې کوي کوم ځکه کې اذان کې یعنی مسجد کې زکات الله تعالی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې د څه شون فرض کړی دي هغه هدایت ته تاسو لپاره هغه کې د پنځه وخت الموز جامع سره ادا کول هم دي دا سنت ګرځولې دي. کچې ته تاسو د الموزونه په خپل کورونو کې کې لکه څنګه یو جماعت ته هغه خلک په خپل کورونو کې یعنی خوش خلکو طرف ته اشاره وکړه نو تاسو به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سنت پرېږدون کې جوړ شي او کچې ته تاسو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سنت پرېږدون کې جوړ شي نو تاسو به گمراه شئ. کوم سړی چې خیر طریقې سره اوداس وکي پکی حاصله کی او به د مسجد طرف ته روان شي الله تعالی هر قدم دې ته وانی کیږي او عمل نامه کې غنی کیو تلی کی او یوای درجه وچتیږي او یوای سره ګنو مف کیږي او زموږ په خپل مجمع کې خلک د سکتلو سدي وسړي منافقت به جواد وو هغه نه مستوى کا سره به جامع المسجد پوت شو نو نور د منافق سړي څنګه منافقت په نو معلوم هغه به جرأت نه څنګه جامع المسجد پوت شي تر دې پرې چې بعض حضرات هغه ته عذر او بیماری بوا کله د دوه کسونو په سهاري سره څه په مټو باندې به تاسو سوچول او مسجد ته ورستل شو نه هغه به مسجد ته ارکش کولی باندې ورستل او مسجد کې به په صف کې درولو نن تاسو مو وګورئ کنه نوجوانان خوش کر عموما خلک جامع المسجد هیڅ اهتمام نه کوي. نو لکه څنګه په دې بیان کې جامع المسجد پورا تاکید شوی د اهمیت او ضرورت ذکر شوی او سره د درجه هم بیان کړی دا چې جامع سره الموز کول د سنت دي څو فقها د سنت مؤکده دي ویلي دي. نو که یو سړی بغیر د شرعي عذر نه مثلا بیماری وغیرہ دینه بغیر بل ځون ته الموز وکي او جامع کې شریک نشي نه دی الموز خو بوشي مگر سنت مؤکده پرېدون کا جوړ شي دی اجنه بدی د عذاب ملويږي او که جامع الموز پرېدولو عادت جوړ کړلو ساغ ګونګور دا
خصوصا په داسې حالت کې چې ته مسجد ړانګ وي خلک کورونو کې مزونه کوي جامع ته نه رسي جماعت پرېښه شویه نو شرعاً دا ټول خلک مستحق دي سزا دي او قاضي عیاض رحمت الله فرمایي چې داسې خلک په یول پکور دي او که نه پوهېږي دغو خلکو سره بیا جنګ کول پکور دي قرآن پاک بل آیات فرمایي اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم دی آیات کې خطاب اگر چې علما یهودو ته ده هغه خلک ملامت کولی شي ستاسو خلک خپلو ملګرو او رشته دارانو ته دا تلقین کوي چې تاسو محمد صلی الله علیه وسلم پیروي کوئ هغه خبره منې او دین اسلام باندې قایم اوسئ صداقه خبره علامت ته دي خبرې دي علما یهودو صدا دین اسلام یقینا هغه د حق سچ ګڼلو مګر خپل به نفسانی خواهشات درو باندې غالب و اسلامي بالکل نه قبول وخت تیار نه وو لیکن معنی په اعتبار سره هر هغه کس مزمت یعنی په دغه ایتونو کې دا څنګه خپل باندې نور خلکو ته د نیکه او د خو خبر حکم کوي خپل باندې عمل باندې نه کوي نور خلک الله په ډري مګر خپل الله نه ډریږي داسې خلکو مبارکي حدیث کې ډېر سخت وعیدونه راغلي حضرت انس رضی الله عنه روایت ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ارشاد وفرمایلو چې شب معراج کې مو یو جماعت خلکو باندې تیریدل وشول چې هغه شونډې څوکمې دي او ژبې څوکمې دي ور په کینچې سره اپرې کولی شوي مو جبرائیل اسلام ته تپوس وکړو دا کوم خلک دي نو جبرائیل اسلام ته ویلو چې دا د تو امت هغه دنیادار خلک دي چې دا خلکو ته نصیحت کوي دیني کې خپل په دې باندې حکم نه یعنی خپل عمل باندې نه کوي او دی خپل ځون خبر نه خلی ابن کثیر کې حواله وکړی دا او ابن عساکر ذکر کړی چې نبی صلی الله علیه وسلم ارشاد وفرمایلو چې بعض جنتی خلک به بعض د زخیون ور کې وګوري یعنی بعض جنتی بعض د زخیون په ور کې وګوري او نه تاسو وګورئ چې تاسو څنګه جهنم درغلی حالانکه قسم ده تاسو د نیک عمل خیر دی واجنه مو خپل جنت درغلیو تاسو دا خبرې موږ زده کړې دي خلک به ته وایي چې موږ زبان سره خلکو ته نصیحتونه کولو خو خپل هم ور باندې عمل نه کولو اوس دې خبرې نه ده یعنی ځون سړی په دې خبرې باندې پوهېږي چې سړی خپل باندې عمل نه کوي فاسق ته به دې دا مطلب نه چې ته به نور خلکو ته نصیحت نه کوي نه نور خلکو ته به نصیحت کوي اگر چې خپل په ګناهونو کې مبتلا ده ګناهونو کې ډوب ده خو که دې خپل عمل باندې نشته ده نور خلکو ته به دو نیکه حکم کوي ویلي څکه چې ته دو عمل کوي دا ځون د خپل نیکی ده او بل سړي ته یې د خپل نیکی ده که عمل نه کوي ټیک ده دا ګناه ده خبر سړي ته خیال کول دا نیکی ده او دې دا مطلب نه چې وی ګناه دی واجنه بل نیکی هم پری دی لکه یو سړی چې الموز نه کوي دو روژه پری دی بالکل اندانو من اندسي دغه هم ده لکه یو سړی خپل باندې نیک عمل نه کوي دا سړی بل سړي ته د نیکه بل سړي ته د نیکه حکم کولی شي ځکه نیکی باندې عمل کول ځون ته نیکی ده او نیکی بل ته تبلیغ کول دا ځون ته نیکی ده اوس که سړی په خپل باندې عمل نه کوي دی بل ته هم نه کوي نو یوه خاصې ګناه شوله د بل ته تبلیغ نه کول د بله ګناه شوله امام مالک رحمت الله علیه د حضرت سعید بن جبیر رحمت الله دا کول نقل کړی څکه چې ته یو سړی دا سوچ وکړي چې امر بالمعروف او نهي عن المنکر زه پرېږدم دې وجې نه چې زه خپله باندې ګناهګار یم چې زه کله ګناهونه پاک شي به زه نورو ته دغه تبلیغ کوم نو نتیجه به دا راوځي چې تبلیغ کوونکي به بالکل پاتې نه شي ځکه چې دنیا کې یو انسان هم داسې نشته ده چې هغه ګناهونه بالکل پاک وي حضرت حسن رضی الله عنه ارشاد ده چې شیطان خو همدغه غواړي چې خلک همدغه غلط خیال د وجې نه د تبلیغ ولا کومه فریضه ده هغه پرېږدوي بلکې حضرت سید حکیم الامت اشرف علی تانی رحمت الله فرمایي سکله موقع خپل یوه بدي وي یعنی یو بد عادت رکی وي نو بیا دا بد عادت زه سکله نصیحت کوم اخکې خلکو ته زه بیانوم په دې نیت باندې چې د دې نصیحت د وجې نه کې دغه برکت د وجې نه دا عادت مون خپله هم وځي خلاصه دغه ده د دې آیات اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم مطلب دغه ده څه که یو سړی بې عمله وي بې دې مطلب دا نه چې ته به نصیحت نشي کولی بلکې مطلب دغه ده چې یو سړی بې عمله ده هغه نصیحت هغه ته په کور د څه وکړي دې ځینو کې یو سوال پیدا کېږي دغه ده چې که یو سړی نصیحت کوي او خپله باندې عمل نشته ده او یو سړی عمل نه کوي او نصیحت هم نه کوي نو دغو کې څه فرق نشته ده بیا دا عمل کوون بې عمله خلک او نصیحت کوي دغه دې کې ویلي ذکر کړلو نو دې جواب دغه ده
چې یو سړی عمل نه کوي او نصیحت خلکو ته کوي او یو سړی عمل نه کوي نصیحت هم خلکو ته نه کوي دغه کې فرق دی چې دا سړی که نصیحت خلکو ته کوي او عمل خپله به نه کوي ګناه کوي نو دوی ته به د دې وجې نه یعنې هغه سړي نه څنګه خپله باندې ګناه کوي عمل نه کوي او نصیحت چاته نه کوي هغه نه به زیاته سزا دوی ته میلویږي جرمداره به دوی زیات ویلی چې دوی ته معلومه ده دوی ګناه کور کوي هغه ته نه ده معلومه اگر چې نه معلومه نه علم دا ځان ته یوه ګناه ده دوی ته به هم ډبل سزا میلویږي خو به هر حال دوی سره یو دغه خبره شته ده چې دوی دا خبره کولی شي چې یاره ما ته د دې خبرې پاتې نه وه او بل لا یو سړی عالم ده او نصیحت هم کوي او جرم نه پرېږدي نو دا دین سره یو قسم ته ټوکې دي حضرت انس رضی الله فرمایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلو چې الله تعالی به قیامت پورې ځي چې کومه مفي انپړو خلکو ته کوي دوی به علماو ته به نه کوي څنګه علما سره دي علم ګناهونه کوي بیا نو حب مال او حب جاه دا اردوړه د زړه داسې بیماری دي چې دې وجه نه انسان دنیوي ژوندګۍ لپاره خپل آخرت ولا ژوندګي په داو باندې لګي خپل آخرت ولا ژوندګي ته خراب کی نو معلومه شوله چې انساني تاریخ کې و سپري څوره انسانیت کې جنگونه شوي دي او څوره فساد راغلی هغه کې اکثر زیاتې هغه د دغو دوو بیماریو د وجې نه چې حب مال او حب جاه حب مال نتیجه دغه راوځي چې انسان کې کنجوسي بخل پیدا کوي چې د هغه یو قوي نقصان دغه چې د دولت د وجې نه قوم ته هېڅ فایده نه راسي او دویم نقصان دغه دغه مال د وجې نه دې ذات ته هم فایده نه راسي په معاشره کې هر یو سړی دې ته په باد نظیر باندې به ګوري ویلې چې دوی کله صدقې نه کوي زکاتونه نه وي کوي به خلکو ته په باد نظیر ګوري نو دا نقصان شوي دا چې خلکو ته فایده نه رسي بل خلک دې ته په باد نظیر ګوري دا د چی وجې نه حب مال دی وجې نه دویم دا چې خود غرضي ورکې پیدا کېږي څنګه د مول دغه شوق پر کولو دی وجې نه هغو شیانو طرف ته ځي لکه ملاوټ شو ناب تلکي کما شو رشوت شولو مکر او فریب شولو دوکان شوله نوي نوي هیلې شولې او خپله خزانه ډکول شولو او د نورو خلکو وینې سکل شولو بالاخر سرمایهدار او د مزدور په منځ کې به بیا جګړې پیدا کېږي دا د دې حب مال د وجې نه او دریم نقصان یې دا وی چې داسې سړي ته چې څومره مال میلاویږي هغه به د نوره مال زیاتولو په سوچ کې لګیا وي او د دوی تفریح او د آرام ټایم هم عادي ته نه میلاویږي بېچینه وي بس هر وخت باندې سوچ کوي چې پیسې څنګه وي چې زیاتې شي او بالاخر چې کوم مال د آرام او د راحت ذریعه جوړېږي د دې لپاره د وبال ذریعه جوړ شي او څلورم نقصان یې دغه څه حق خبره چا یې سوره هم صفا وي مګر هغه داسې خبره منلو دپاره به هغه کې طاقت نه وي ویلې څنګه به د دې مال حاصلولو دپاره بیا ټکراو کې رسي حق خبره به دې ته پاتې دا حق خبره ده خو بیا به نو ویلې څنګه چې دا خبره مني بیا به هغه مال حاصلول دې ته نقصان جوړېږي ورکې لکه نن سبا سود والا خبرې خلک کوي دا خوص کر په دغو خلکو باندې ښې به نه لګي او که سوچ وکړې نو تقریبا حب جاه هغه نږدې د اندي مني ته ده چې د حب جاه په نتیجې کې تکبر خودغرضي او د نور انسانانو حقوق پامالي او د بچې یعنی اقتدار ته رسېدلو دپاره جنګونه جګړې کول همدارنګه بېشماره انسانیت کې جګړې پیدا کېږي بالاخر د دنیا دوزخ جوړه شي انسان دپاره دا دواړې بیمارۍ علاج قرآن مجید دغه خیال دی چې استعینوا بالصبر والصلاة تاسو مدد حاصل کړئ په صبر سره او په المنځ سره صبر څخه اختیار کړي اکثره حب مال ختمیږي چې د کوم لذات دي شهوات دي ایدي کبوب حاصل شي هغه چې کله ته صبر کوي بیا د شهوت او د لذتونو خوندونه دا به سره ختمیږي ساق به واجب نه به حب مال ختمیږي او چې کله ته الموز کوي څه هغه کې ته کله رکوع ته ټیټېږي او ستا د ټیټ کړی لاسونه د نیولي سجدې ته سي نو هم ظاهري او هم د زړه والا عاجزي انسان کې پیدا کېږي دې وجې نه به حب جاه سکون دا هغه ورسره ختمیږي او حدیثونه کې بل راغلو الا علی الخاشعين قرآن اور سنت کې چې کوم ځای کې خشوع ترغیب راغلی نو هغه نه مراد قلبي سکون ده چې هغه د وجې نه بیا انسان ته اطاعت اور فرمانبرداري اسانه شي چې هغه اثار کله کله په بدن باندې ظاهر شي بهرحال خشوع قصدن ظاهرول دا څه یعنی ښه خبره نه چې سړی ځان کې په زوره خشوع راولي بلکې حضرت عمر رضی الله عنه وکتل چې هغه سا ټیټ کړو
او سی عجز غندې نو سوته سار چکا خشوع د زړه کې وي. او ابراهیم نخعی رحمت الله علیه ارشاد فرمایي سغاټي کپڑے چول او غاړ خورو کول او سار ټیټ ستل دې ما خشوع نه ده. خشوع خدا غا ست د حق په معاملې کې شریف او د رذیل سره یو نمونه سلوک کوي او الله تعالی ته کوم شی فرض کړي هغه ته ادا کوي هغه لپاره ته زړه فرق دي ته خشوع رشي. او حضرت حسن رضی الله عنه ارشاد ده رحمت الله علیه ارشاد ده حضرت عمر رضی الله عنه خبره کوله نتیجه به کوله څه خلک ووري او څه کله روانو لګ به تیز تللو او څه کله به چوک ویلو نو خو مضبوط به ویلو تیز به ویلو حالانکه بیا هم دې په ځل کې خشوع. خلاصہ دا غدا ته خپل قصد او اختیار سره د خشوع کوونکو خلکو صورت جوړول دا شیطان او د نفس دوکا ده او دا خبره هم نه ده. به اختیار دا کیفیت ظاهر شي سړی نه آغاز ځون ته خبره ده معذور ده. بیا خشوع سره یو بل لفظ څخه ته خضوع یې شي دا استعمالي قرآن پاک کې بار راغلی او دا دوه لفظ تقریبا دغه معنا ایوا ده. د خشوع لفظ اصل اعتبار سره معنا دا اواز او سترګې ټیټې ستل یعنی ځون ذلیلول او خو مصنوعي نه وي ته پوس دا ځون جس کې سترګې ټیټې کی بلکې دا د الله تعالی خوف دی واجنه صدا روشي. او خضوع کوم دا قرآن پاک کې مرتي خشعت الاصوات دا خضوع کوم دا بدن سره تعلق لري. نو خشوع اواز او سترګو نزي ټټول لکه قرآن پاک کې مرتي خشعت الاصوات او خضوع دا بدن اجزه سره تعلق لري لکه فظلت اعناقهم لها خاضعين اغه خپل اورمیګونه اغه ته ټیټ کړلو. نو خضوع دا بدن باندې ظاهري د کوم سړی ځون عجز جوړ کی خو زور نه خلکو مخکې صرف هغه کوي. نو په المازه کې د خشوع تاکید راغلی او سنتو کې ان حدیثو کې بار راغلی. قرآن پاک کې ارشاد واقیم الصلاة للذکر تاسو الموز کې د مو یادولو لپاره. نو ظاهر دغه غفلت دی یود یعنی یو غفلت ته بل یود ده د غفلت دی یادولو ضد ده. څه په کوم المنځ کې الله جل شانه غفلت وي نو هغه د الله یادولو فریضه ادا نشوله ځکه الموز دی پر الله یود کی او کته الموز غفلت سره کوي به د سویت الله د یود نکړلو کنه ولا تکم من الغافلین تاسو د غافلونو خلکو نه ما جوړیږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي الموز خو صرف عاجزه لپاره ده څه د هغه ظاهري مطلب دا غیا چې تاسو عاجزي زړه کې څه نه وي هغه الموز به الموز نه ده. په حدیث کې دی سکوم الموز سړی بهینا اور برینا بچنه کی نو دا الموز به سړی الله نه وریه کوي او د غفل الموز بهینا اور بدینا هغه نشي منی کوله. معلومه شوله چې غفلت سره الموز کول دا سړی الله پوک نه وریه کوي. دا ټول حدیثونه امام غزالی رحمت الله په احیاء العلوم نه رخصی شوي دي. امام غزالی رحمت الله د دې آیات او د دې روایت نور دلایل سره ان امام غزالی رحمت الله دغه آیات او دا روایت د نور دلایل سره پیش کړی دی او فرمایي چې د دې تقاضا دغه چې خشوع په المنځ لپاره شرط او د المنځ صحت په اندی باندې موقوف ده. او فرمایي چې سفیان ثوری حسن بصری اور معاذ بن جبل رضی الله عنهم مذهب هم دغه چې خشوع نه بغیر الموز ادا نشورو بلکې فسد ده. ائمه اربعه او جمهور فقهای خشوع دا المنځ سیول لپاره شرط نه ده بلکې دا د المنځ لپاره روح ده. باوجود دې چې صرف دوره شرط ده سکله کوم ټیم کې تکبیر تحریمه جو دې ټیم کې تو توجه الله په طرف ته وي او الله ته ځون ته حاضر کی بس اندغه هم کفی ده. باقی المنځ نور المنځ کې خشوع نه وي اگر کا د څوره پرې ته المنځ کې خشوع نشته ده دې المنځ ثواب کې کمای رسی اب ته نه ملويږي. بهرحال شروع سره رسی ته کوم المنځ کې خشوع راغله نو هغه الموز ادا شولو اگر چې فقې په روس دا سړی د المنځ پرېږدون که نه ده هڅه کوم پورا اجر دي ته ملويږي هغه پورا اجر به دي ته نه ملويږي. نو خشوع پورا المنځ لپاره شرط نه ده څه ته پورا المنځ کې خشوع سره الموز کوي
الله جل شانو کوم انسان ته څه حکم کړی هغه دوره حکم ته کړی څنګه د انسان په واس کې وي. اوس الله اکبر نو ونی سي سلام پورې پورا المنځ کې خشوع د انسان په واس کې نه ده. الله تعالی تکلیف بما لا یطاق چود ما لا یطاق چود نه وی کوي او دا ایو انسان په واس کې نشته شروع سره ونی سي اخیره پورې المنځ کې د خشوع کې الا ماشاءالله کوم خلکو تعالی په ویر کړی دي. نو امام غزالی رحمت الله علیه فرمایي څو خشوع پورا المنځ کې سړی تر نه راغله بیا امید ده صدا الموز به غفلت سره الموز نوي ان شاء الله بالکل یا الموز پر دول بنوي بهرحال امید ستو الله پوغنا الله تعالی مو ته پدی بني اجر روکی. او دیم حیثیت دا څه د خوف دی واجنه ته انسان غافل نشي ویلې چې سړی بچو دربار کې حاضر شولو هغه بجای دي چې بچو ته ستګړی اوري دي ستګړی او یو سړی دا سره بچو دربار ته نه رسي دغه سړی چې کوم حاضر شوی اوري دي ستګړی دا هغه نه زیات څه زور د سره غله بیا بچو طرف ته توجه نه کوي. نو بهرحال خلاصه کلام دغه دا سالا پوک نه خوف هم ستل پکور دي صد سینې ته د الموز قبول نشي او د بخشش امید هم ستل پکور دي څه ټیک ټاک ډیر غفلت ته خلک لګ الا پوک یو هم ورکشتو دا نو المنځ کې دغه شنو خیال ستل پکور دي. نو دغه آیتونو کې صدا 43 نمبر آیات څلور آیتونه دي واقیموا الصلاة او تاسو المنځ قائم کې وآتوا الزکاة او زکات ورکوي ورکعوا مع الراکعين او تاسو رکوع کوي رکوع کوونکو خلکو سره دل کې ذکر دی وجوز د مرادونه پورا المنځ د څه مطلب سو تاسو المنځ کوونکو خلکو سره اتامرون الناس دا دغه يهود حکم علما دي هغه ته خطاب ده او مو تاسو هم دا خطاب ده دغه زماني علما او دیندار خلکو ته اتامرون الناس آیاتو حکم کې خلکو ته بالبر دینی کې وتنسون انفسکم وتنسون او تاسو په ویر کړی دي انفسکم خپل ځنونه وانتم او حال دا چې تاسو تتلون تلاوت کې الکتاب دی کتاب څنګه تورات تاسو تورات کتاب یا هم بیا تاسو خپل ځنونه په ویر کړی افلا تعقلون آیاتو سن پیږي واستعینوا کتاسو چې ته حب مال او حب جاه دی واجنه ایمون نشر وړلا سو حب جاه در باندې غالب ده حب مال در باندې غالب ده به څوګه واستعینوا تاسو مدد حاصل کې بالصبر په صبر سره والصلاه او په المنځ سره صبر سره په حب مال لوړ شي المنځ سره په حب جاه لوړ شي وانها لکبیره او دغه مشکل لا درون دا دانو من عمل کول څه د صبر وکي الموز وکي دا کور خو مشکل لا الا مگر نه د مشکل علی الخاشعين هغه خلک څنګه عاجزه کوونکي دي خشوع کوونکي دي الذين يظنون هغه خلک چې ګمون کوي انهم ملاقو ربهم دغه په ملکوت کې خپل رب سره وانهم او دغه چې الیه راجعون هغه طرف ته واپس کیږي. نو الله تعالی تاسو مو ټول ته د قران پاک دغه آیتونو ترجمه باندې هم پویا سمجھ نصیب کی او کومه دې تشریح کی کومې زوی خبره هغه باندې هم الله پاک مو عمل کول توفیق نصیب کی. په دې وخت کې خلکو ګونو ولا کړو ته نه قتل پکور کوم خلک هم چې د دین اسلام خبره کوي ته وایي چې الله پاک دې ته خدای جزای خیر ویږي سره دې چې ګونګور د بیا هم د دین کور تبلیغ کور نه پری دی او خپل هم دې واجب د دین کور تبلیغ کور نه دی پری ډول پکور سره خپل ګونګور کړه ز ټیک شو بیا غنه بعد به زدا کارونه کوم لکه یو سړی دا سوچ کوي چې زه ګیره ځکه نه پرېږدم سمو کې ګناه کارونه رکي نه کوم ګناه کارونه در کې هغه ځان ته خپله ګناه ګیره نه پرېږدول دا ځان ته خپله ګناه ده که یو سړی ګناه کور کوي او ګیره نه پرېږدي نو دې ته به دوه ګناهونه ملېږي یو ګناه کوي یو ګیره نشته او که یو سړی ګناه کور کوي ګیره شته ده نو دې سړي ته به یوه ګناه ملېږي ګناه باندې خو به ته ګناه ملو شي ګیرې نه کول هغه ګناه نه خو باشته که نه داسې نور هم سړی دا ټولې خبرې ځان ته مخ ته راولي الله تعالی د موږ ته پوهه هم نصیب کړي سمجھ هم نصیب کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.